دې مرسته له واسه نه کېږي، ښه خبره دې له واسه نه کېږي، لاس نسې ورکولی، ولې په زړه کې نفرت، ولې په وړاندې بد چلند، ولې په وړاندې سخته خبره؟ په اوږدمهال کې فکر وکړه، وجدان ته دې پام وکړه، ضمیر ته دې پام وکړه، څنګه به دې خدای وبخي، څنګه به خپل ځان بخي. سلامونه جوړ په خیر، هیله داسې ښه وئ، په خیر وئ. یو څه موده وروسته بیا تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. نن په یوې متفاوتې او بیلې خو ډېرې مهم موضوع باندې خبرې لرم. بحث مې دا دی چې غواړم هغه مسایل در سره شریک کړم چې موږ او تاسو له ستونزو سره پر مخامخ کیږو، ژوند کې ترې رنځېږو، کړېږو ترې، او کله وارې راته تشویش هم د هغه له امله پیدا کېږي. زه فکر کوم چې دا کېدای شي زما تجربه مو اوسي او په دې اطمینان لرم که چېرته کوم مسایلو باندې چې زه غواړم خبرې وکړم که تاکید پرې وسي، ټینګار پرې وسي او عمل پرې وسي، نو 100% مو زه ذمهوار یم چې ستاسو په ژوند کې به بدلون هم راځي، تاسې به ارامېږئ او تاسې به له تاسې سره به هېڅوک هم په ستونزه کې نه لویږي. ځکه کوم مسایل تجربه دي، کوم مسایل چې موږ خپله تجربه کړي، لیدلي مو دي، موږ ته راپېښ شوي او هغه په همدغه مسایلو باندې چې موږ حل کړي، نو تاسو سره هم دغه مرسته کولی شي. په چاپېریال کې، ستاسو په کورنۍ کې، په شاوخوا ملګرو کې مو، په دفتر کې مو او په ټولنیزو ناستو پاستو کې ډېر داسې کسانو سره به مخامخ شوي یئ چې یو ډول نزاکتونه لري چې کېدای شي تاسې باندې به بد لګېږي، هغه مقابل کس به درته ښه نه ایسي یا به تاسې له امله ځورېږئ. نو په دې خاطر زه غواړم چې خپل اکسپیرینس، خپله تجربه در سره شریکه کړم، که کېدای شي تاسو سره یو څه مرسته وکولی شي، او که چېرته مرسته نه کوله دا بحث واورئ، ما ته بیرته ولیکئ چې څومره ستاسو په ژوند کې تغییر راوستی، نه یې ده راوستی، زه څومره منطقي غږېږم، نه غږېږم، ستاسې نظریات څه دي. نو ما سره دا بحث تر پایه تعقیب کړئ او را سره واورئ. بحث دا دی چې هغه کوم مهارتونه دي چې موږ په ژوند کې له ستونزو سره پرې نه مخامخ کیږو، او که پرې مخامخ کیږو څنګه یې حلولی شو. تر ټولو لویه ستونزه چې زما تجربه د هغه دا ده چې هیڅ کلم باید یو څوک کم ونه ګڼو، ځکه ټول انسانان یو، ټول مختلفې وړتیاوې لرو، ټول مختلف استعدادونه لرو او ټول مختلف نزاکتونه او اخلاق لرو. د ټولو زغمل دا سخته ده، زه په دې اطمینان لرم چې هر ډول کسان باید موږ زغملی نه سو، اما هوښیار، پوه او د بانزاکته کس د ټولو مسایلو ته پام کوي، د ټولو خبرو ته پام کوي او د خلکو متفاوت نزاکتونه دی په داسې ډول زغمي چې لږ ته لږه خپله ځان له یو چا سره نه ښکېلی. د هغې لپاره تر ټولو او مهم اصل دا دی چې هېڅ کلم چاته کم نظر مه کوئ، هیڅ کلم چاته هیڅوک هم له پامه مه غورځوئ، که داسې په اسانه ډول ووایم او په لنډ ډول باندې. کم ګڼل دا یوه ستونزه ده، دا جنجال دی او دا تاسو سره یو څوک حسد کې واقع کوي، دا تاسې بد اخلاقه معرفي کوي، دا تاسې بې نزاکته معرفي کوي، ځکه تاسې نور کم ګڼئ، تاسې یوازې خپل ځان درته ښکاري، نور درته نه ښکاري. په داسې حال کې چې هغوی بریالي دي، څوک چې نورو ته ارزښت ورکوي، په داسې حال کې چې هغوی خوښ او خوشحاله دي چې هغوی نورو سره ښه ایسېږي، نورو سره ښه تعامل لري او ښې اړیکې پالي. نو زما غوښتنه دا ده چې هېچا ته هم که هغه وړ دی، زوړ دی، له تا لوړ دی، له تا ټیټ دی، هر ډول حالت کې چې دی هغه انسان دی، ستا ملګری دی، ستا سره همکار دی، تعاملات وجود لري، همغه سره په همغه ډول چلند ولره د انسانانو په توګه. ځکه ته به څومره لوړ یې ته به ځان له هغه لوړ ګڼې او هغه به کم ګڼې. تا کې د لوړتیا څه دي؟ ډېر پوهې، ډېر هوښیارې، ښه چلندونه لري، ښه پوهه لري، خو دا خو له تا سره دي، دا ستاسې په ژوند کې یوازې تا سره کومک کوي. ستا پوهه او ستا مهارت او ستا تجربه او ستا هوښیاري باید د نورو لپاره د خوشحالۍ سبب سي، نه د غم، نه د خفګان، نه د داسې چا چې د ملګرتیا ورسره څوک قطع کوي او داسې څوک چې نفرت ترې څوک کوي، د دې لامل خو باید نه سي. دویم بحث دا دی چې د خلکو په وړتیاو باور ولرئ، خودغرضه مه اوسئ، داسې یو څوک مه اوسئ چې لکه هغه د ارواپوهنې یو بحث چې نارسیزم دی، هر څه د ځان لپاره غواړئ. دا ټولنه کې تاسې نظر وکئ، دغوی چې ته دغه ځای ته رسېدلی، د دې خلکو کومک دی، د دې فامیل مرسته دی، د دې خپلو دوستانو لاس درکول دي،
ته یو چېرته معرفي کړی تا ته یوه ښه خبره درکړې تا ته یې مشوره درکړې ته یو چا لاسه نیولی نن چې ته یو موقف ته رسېږي نن تاسې یو ځای ته رسېږي نن تاسې ځان هوښیار کوې دا د چا له امله تا کله په دې فکر کړی چې نن ته یو غرور پیدا کوې تکبر پیدا کوې دا تکبر او دا غرور به دې وخوري دا به دې له منځه ویسي او دا به دې داسې مات کي چې بیا به بیرته راپورته نه سي لږ هغه د په سترګو کې یو څه پرېږده یو چېرته چې سبا ځې یو داسې یو څه د خلکو په وړاندې پرېږده چې هغوی خوښ سي چې ته بیا ورسره مخامخ کېږې او په تا باندې ویاړي او په تا سره خوشحاله سي نه داسې خدای مکه له یو ځای نه ځې او تا داسې یو څه پرېښي چې هغه بیرته هغه خپلې سترګې هغلته ونه لري ځکه دا ژوند خو ډېر لنډ ده دا خو په دې ژوند کې هېڅ هم نشته د کوم معیار لپاره د کوم ارزښتونو لپاره د کومو ګټو لپاره موږ خلک خفه کوو له موږ نه څوک بد وړي له موږ نه څوک خفه کېږي دا خو نه ده پکار استعداد به یې مني ښایست به یې مني ښې خبرې به یې مني هوښیارۍ ته به یې تسلیمېږي ځکه به بیا ته هوښیار ګڼل کېږي ځکه به ته بانزاکته ګڼل کېږي او باادبه به ګڼل کېږي ته که چاته یوازې خپل ځان ته پام کوې چې ته ډېره وړتیا لرې خو خلک دې له پامه غورځوي خلک دې له سترګو غورځوي دا هغه مهارت دی چې ما تجربه کړی که غواړې چې په ژوند کې له لویو ستونزو بېغمه سي غواړې په ژوند کې هوښیار او بانزاکته د خلکو په وړاندې څرګند سي نو دویمه نقطه همدا ده چې د خلکو په وړتیاو باور ولره دریم په هیڅ قیمت د چا زړه مه ماتوه په هیڅ قیمت ځکه ما خبره وکړه دا معیار نه دی چې ته له یوې موقع په استفادې پورته کېږي او د خلکو زړونه ماتوي خلک انسانان دي خلک د خدای بندگان دي خلک یو الهي خلقت یې سوی خلک له یو چا سره کنیکټ دي چې هغه رب العالمین دی هغه رب العزت دی خیره به درته وکړي زړه به یې درنه بد سي کېدای شي تاسو فکر وکړئ چې زه څنګه دومره دا بحث یوازې په همدغه سرخومه چې موږ باید څنګه چا سره ښه ولرو دا په دې خاطر چې زه ګورم زه په دې ټولنه کې خصوصا زموږ په دې وطن کې دا ګیلې دا بانې دا خبرې دا شکایتونه دا ستا له انډیوالانو ستا له همکارانو ستا په کور کې ستا نور په چاپېریال کې ستا زما کوشش دا دی چې دغه پیغام په دې ډول زه تاسو در انتقال کړم چې دا ګټه نه کوي دا تاسو ته تاوان کوي دا موږ ته تاوان کوي یعنې ولې یې وکړو تاسو ما سره بحث په دې باندې وکړئ چې یو څوک ولې ځان لوی وګڼي یو څوک ولې نور کم وګڼي نو که چېرته ګټه یې وه خو ما بیا هم درته ویل چې و ګټه یې ده ستاسې په ژوند کې پیاوړي کوي تاسې قوي کوي تاسې ته اخلاق در بخي خو نه یې در بخي ته مستقل انسان یې نور خلک هم پرېږده چې مستقل واوسي چلند ښه ورسره وکړه که دې مرسته له وسه نه کېږي ښه خبره دې له وسه نه کېږي لاس نه سي ورکولی ولې په زړه کې نفرت ولې په وړاندې بد چلند ولې په وړاندې سخته خبره هغه به کېدای سي کامي هغه به کېدای سي یو چېرته بد اخلاقي لري هغه به یو چېرته کېدای سي بې نزاکتي کوي هغه به کېدای سي یو چېرته غلطه یو اشتباه ترې کېږي نو ته بیا یادوې ورته ته غواړې تر کوره یې وځغلی ته غواړې چې دی تل ټیټ وښیې ته غواړې چې دی کم وښیې د خلکو په وړاندې د تا په وړاندې نو ګټه یې څه ما سره منطقي بحث وکړئ په دې برخه کې نو غوښتنه هم دا کوو لطفا په هیڅ قیمت په هیڅ ارزښت د هیڅ زړه مه ماتوئ ځکه تاوان تاسې ته ده یوه ورځ به راسي چې ته به مات سې هیڅوک به بیا لاس نه درکوي که نور د خلکو زړونه لاس ته نه راوړي نو لږ تر لږه د خپل ځان لپاره خلکو سره ښه تعامل وکړه ښې خبرې وکړه کښېنه منډه وکړه ورسره ښه خبره ورسره وکړه که دې وس نه رسېږي پیغورونه د څه لپاره جنجالونه د څه لپاره نفرت د څه لپاره کینې د څه لپاره او څلورم په ژوند کې یوه بله مسله چې موږ یې له امله ستونزو سره مخامخ کیږو او که ستونزو سره مخامخ کیږو څنګه به ترې ځان بچ کوو هغه دا ده چې هیڅکله هم باید د خپل پورته تګ لپاره د خپلې لوړتیا لپاره او د خپل قوت لپاره نور کم باید ونه ګڼو هغوی انسانان دي دا ډېره لویه خبره ده چې موږ خلک انسانان وګڼو او دا چې
هوښیار کس هغه دی چې لوی ته د لوی ګمان وکړي، کشر ته د کشر ګمان وکړي، پوه ته د پوه ګمان وکړي، هوښیار ته د هوښیار ګمان وکړي، او د بامهارته د بانزاکته کس ته د بامهارته او بانزاکته کس ګمان وکړي. نه داسې زه غواړم یو چیرته لاړ سم په یو چا قدم کېږدم، یو څوک له پښو لاندې کړم او زه بیا پورته سم. دا په ژوند کې ډېره لویه تېروتنه ده، ډېره لویه ستونزه ده. صحیح ده، کېدای شي ته به یو څوک ساده ګڼې، ته به یو څوک کم ګڼې، ته به فکر کوې چې تا وغولاوه، تا تیر باسه. په اوږد مهال کې فکر وکړه، وجدان ته دې پام وکړه، ضمیر ته دې پام وکړه، څنګه به دې خدای وبخي، څنګه به خپل ځان بخي، څنګه به دې زړه وسي. په هیڅ قیمت ځان ته دا اجازه مه ورکوئ چې یو چیرته قدم ږدئ د خلکو په بې حیثیتۍ یې کېږدئ، د خلکو په کم ګڼلو یې کېږدئ، او خلک له پام او له سترګو وغورځوئ، تاسې مخ ته لاړ شئ. هیڅ کله هم دا اجازه ځان او وجدان ته مه ورکوئ، ځکه په داسې یو عذاب به واوړئ چې بیا به یې نه شئ درملنه کولی، نه به ټولنه کې واوسېدلی شئ، او خپل ځان ته به تل ملامته وئ، خدای ته به ملامته وئ، او بیا هغلته سوال ځواب ډېر سخت ده. ځکه موږ دلته همدې لپاره پیدا یو چې خپل دا تجربه، خپل دا مشاهدات، خپل دا تعاملات په دې انساني ټولنه ده داسې وښیو چې یو څوک را باندې قرباني راته راکړي، یو څوک را نظر سي، یو څوک لږ تر لږه چې موږ یو ښه یاد کړي، لږ تر لږه یو مجلس کې خو موږ د یو چا کیسه وګرځو په ښه ډول. نه داسې خدای مکه خلک له موږ شکایتونه ولري. دا زه یم، زه ستونزې لرم، زم جنجالونه لرم، له ما سره هم خلک خفه کېږي، زم له خلکو سره خفه کېږم، خو په داسې ډول چې هغه باید عاقلاني، هغه باید منطقي، وجدان ته باید ملامته نه یو، تعاملات مو باید په انساني چوکاټ کې، مسله به راځي، جنجال به راځي، خو د حیثیتونو د ارزښتونو په پایمالولو سره باید تمامه نه شي. اختلافات به راځي، خطرونه به راځي، خو د حیثیتونو په پایمالولو باید تمام نه شي. بل مهمه خبره دا ده چې درناوی فرض ده د ټولو انسانانو. هر چا سره تعامل لري، بازار ده، کور ده، پوهنتون ده، مکتب ده، هر ځای کې چې ته یې د انسان په توګه او د یو تکړه کس او هوښیار کس په توګه که غواړې واوسې، نو درناوی، لږ تر لږه پراخ تندی ونیسه، لږ تر لږه تبسم مسکا وکړه. داسې نه کېږي چې ته هر چا سره په جنګ یې، هر چا ته تروش یې، هر چا ته په داسې یو ډول ګورې چې ګواکې یو څه د زړه کې دې تاویږي راتاویږي او له تا بد وانګېري. چا سره خبرې مه کوه، ما په ښه ډول ورته وګوره، دا کاته، دا خبرې، دا تعامل، دا راکړه ورکړه، دا خو ثواب ده، دا خو خدای پاک ګوري، دا خو تا ته یو ښه شان در بخي، یو ښه شخصیت در بخي. او که چېرته دا کارونه نه لرې، نو لږ تر لږه خو تندی دې تریو مه نیسه، خوشحاله خو اوسه. نو زه دا خبره کوم چې د ځان لپاره موږ باید ځینې نزاکتونه دا په ټولنه کې مروج کړو، دا باید خلکو ته وښیو، دا باید دود کړو دا مسایل. او که چېرته موږ وایو چې نه واله پلانی خپل کار کوي، زه خپل کار کوم، دا دی هغه دی، په ما پورې اړه نه لري، تا پورې اړه لري، ته په دې پوه یې، تا تجربه کړې، تا ته خدای ښه شخصیت درکړی. نو راځئ چې دا ټولنه مو ګورو، یو څوک به ستونزې سره مخامخ کېږي، نه به پوهېږي، په شعوري ډول به دغه کار کوي، لاشعوري به دغه کار کوي. زما مسؤلیت دا دی چې بحث وکړو، منطق ووایو او نفرتونه چا سره ونه کړو، په مینه، په درایت، په خلوص، په لورینې د خلکو شخصیتي اختلالات له منځه یوسو. او که چېرته موږ هم کومه ستونزه سره مخامخ کېږو، که موږ ته خلک غږېږي په دې اړه، هم باید هغوی واورو، وزغمو. کېدای شي موږ به په غلطه یو، کېدای شي موږ به په جنجال کې یو، کېدای شي موږ هم بې نزاکتي کوو. دا باید موږ له خلکو واورو. او تاسې حق لرئ چې تاسې یو چا سره په ډېره احسنه طریقه، په ډېره ښه طریقه چې درنه خفه نه سي،
بحث ورسره وکړه نورې باید وزغمي دا که زه یم که بل ده ټولې باید وزغمو او وروستۍ خبره دا ده چې که غواړئ چې په ژوند کې له ستونزو او جنجالونو سره مخ نسي او که چیرته هم دا اوس په ستونزه کې په جنجال کې او غواړئ ترې بچاو سي بچ سي له منځه یوسي هغه ستونزه صادق اوسه رښتینی اوسه له هر چا سره دا کچګوري نسته چې والا دا مې نږدې دی دا مې لرې دی دا راته نږدې دی ګران دی دا لږ راته لرې دی دا خبرې نسته هر چا سره صادق اوسه که د غوسه ده که د خوشحالي ده که د تعاملات دي اړیکې دي صادقانه اړیکې د زړه له کومې اړیکې ځکه که څوک درنه خفه کېږي هم خفه دي سي بیا خپل وجدان ته به ملامته نه زړه کې به دې ورته څه نه صداقت به دې کړی او که دا منافقت کوي او که دا تا سره یوه خبره کوي بل سره بله خبره کوي خدا دا منافقت دا دوه مخی ده دا خدای پاک ګناه ګڼلې ده دا دې په ستونزه کې مخامخ کوي صحیح ده نن به یو څوک غلط کوي چل به ورسره وکړي سبا څنګه کوي هره ورځ غواړي په خلکو باندې تجربه کوي نور خلک به نور روزګار نه یوازې به همدا تا تجربه کوي کله به ټکر وخوري کله به مات سي او داسې به مات سي چې بیا به صحیح مات سي خو زما بحث په همدې دی چې صداقت دا دې ته پام پکار ده که چا سره ښه کوئ که چا سره بد کوئ که هر ډول هر څه کوئ د زړه له کومې کوئ ځکه له دې بله لاره په ژوند کې د اصلیت لپاره زه نه وینم ما تر اوسه په دې ژوند کې دا نه ده تجربه کړې زه چې په نتیجې رسېدلی یم په دغو مسایلو رسېدلی یم چې هغه ما تاسو سره نن شریک کړل نو په آخر کې بیا یو ځل وایم چې دا کوم بحثونه چې زه لرم خبرې لرم دا حتمی نه دي دا کېدای شي زما تجربه یا به مې مطالعه یا به غواړم چې کېدای شي له یو چا سره زما دا خبرې مرسته وکړي تاسو ما سره پرې خبرې وکړئ بحث را سره پرې وکړئ راته کمنټ کې ولیکئ کومه مسله مو خوښه شوه له کومې سره موافق یئ له کومې سره نه یئ ولې موافق نه یئ له ما دلایل وپوښتئ کېدای شي ما په دې ویډیو کې یا به اوږدېږي یا به نه غواړم چې ډېر بحث پرې وسي خسته کنې خبرې نه سي تکراري نه سي نو په دې خاطر کېدای شي له کوم مفهوم کومه خبره یا کوم مثال زما اشتباه وویل سي یا تاسو په پوه نه سئ له ما سره مستقیمه رابطه وکړئ راته ولیکئ چې دا په دغه مسایلو تاسو پوه نه سوئ زه باید بیا سپیناوی ورکړم زه باید بل دلیل تاسو ته راوړم تر څو قناعت وسي او هغه ستونزه ټولنیز نزاکت او مسله حل سي چې له خیره ټول هوښیار سو او ټوله دا ټولنه ښه سي تر بیا ښه وخت